نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. السلام علیکم درنو لیدونکو، هیله ده چې ټول به روغ یې انشاءالله. دا دی مونږه د خپلو درسونو لړۍ یو ځل بیا پیل کړه له نوي کورس سره چې د کورس عنوان دی HTML5. تېره هفته ما د کورس په رابطه یو انټروډکټري ویډیو اپلوډ کړې وه او هغې کې مې د دې کورس ټول هغه مضامین چې په دې کورس کې به موږ کورو انشاءالله د هغې لیست مې پکې خپور کړی و. نو راځئ په خپل درس پیل کوو. What is HTML؟ HTML څه شی دی؟ تاسو کې به انشاءالله حتما داسې دوستان وي چې HTML سره بلد وي. HTML څه شی دی؟ څه کار کوي؟ HTML خپله هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج. HTML مخفف دی د هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج. دا مارک اپ لینګویج دی چې په دې خپله دا لینګویج ځان کې داسې کانټینټس چې هغه الریډي جوړ دي، پری ډیفاینډ دي لري، چې د دې لینګویج په وسیله هغه کانټینټس مونږه په ویب پاڼه کې راخلو یا د هغې په وسیله د ویب پاڼې سکلیټ یا سټرکچر جوړیږي او هغه بیا مونږه د براوزر پر مخ لیدلی شو. دا و د HTML ما په نظر تر ټولو ساده تعریف. HTML لکه څنګه مې چې درته ویلې HTML سټرکچر جوړوي د ویب پاڼې یا سکلیټ جوړوي د ویب پاڼې چې هغې کې مثال په پاڼه باندې راخلي مختلف ایلیمنټس د HTML راخلي او هغه په پاڼه باندې په یو مشخص ځای کې کېدي او بیا په د براوزر په وسیله هغه لیدونکي ته وړاندې کېږي، لیدونکی یې ګوري. کله چې HTML پاڼه د براوزر پر مخ لوډ شي نو HTML خپله یو ماډل جوړوي چې دغه ماډل ته ډوم یا ډاکومنټ آبجیکټ ماډل ویلی شي، چې دا ماډل د HTML ټول روټ یا کور ایلیمنټس او د هغې پورې تړلي سب یا د هغې لاندې چې کوم واړه ایلیمنټس دي هغه ټول د ټري په شکل یو ټري جوړیږي چې دې ټري ته یا دغې ونې ته چې د ونې په شکل سره جوړیږي دې ته وایي ډاکومنټ آبجیکټ ماډل. دغه ډاکومنټ آبجیکټ ماډل چې کله جوړ شي دا ډاکومنټ آبجیکټ ماډل بیا د جاوا سکرپټ په وسیله د HTML ایلیمنټس پکې موډیفای کېږي چې HTML ایلیمنټس یا HTML پاڼه ډاینامیک کوي یا ډاینامیک شکل ورکوي چې جاوا سکرپټ به انشاءالله موږ خپلو درسي لړیو کې دا شامله ده جاوا سکرپټ لینګویج چې انشاءالله موږ په راتلونکي کې لولو. نو دا ډاکومنټ آبجیکټ ماډل هیله ده چې پرې پوه شوي یئ او راتلونکي درسونو کې په دې باندې نور هم غږیږو. ښه، اوس راځو په ایډیټرانو غږیږو. د پروګرامینګ دپاره یا ډیولپمنټ دپاره ډېر زیات ایډیټرز په مارکیټ کې موجود دي چې هغې کې پروګرامران خپل کوډینګ کوی شي، کوډینګ پکې کېږي. تر ټولو ساده یا پخوانی ایډیټر چې زه ورسره بلد یم هغه نوټ پیډ دی چې کله کمپیوټر کې ته اپریټینګ سیسټم انسټالوي نو هر اپریټینګ سیسټم سره نوټ پیډ انسټالډ راځي. نن سبا ډېر زیات دي او هغه یو څو مشهورې چې زه پیژنم ما راخیستي دلته تاسو په صفحه وینئ نوټ پیډ پلس پلس دی، داسې پسې کوموډو ایډیټ دی، براکټس ټیکسټ ایډیټر دی، کافي کپ ټیکسټ میټ، نیټ بینز، بلو فیش ایډیټر، سبلیم. نو دا ټول دي خو زه چې شخصا خپله د کوډینګ دپاره زه خپله کاروم هغه سبلیم ټیکسټ ایډیټر دی چې ما خوښ دی او زه یې کاروم. نور ستاسې خپل طبیعت دی چې هر څوک هر یو ایډیټر کاروي. دلته زه تاسو ته وښیم دا ما په کمپیوټر کې دا انسټال دی، ګورئ دلته ما یو څه کوډینګ پخوا مې چې یو څه دغه جوړ کړي ویب سایټونه د هغې کوډینګ مې پکې کړی دی. راځو خپل درس ته. نو دا د مختلف ایډیټرونه چې موږ به خپل درس کې زه به تاسو چې تدریس کوم هغې کې به زه سبلیم ټیکسټ ایډیټر کاروم. دا درنو لیدونکو زموږ د نن ورځې درس که د درس په اړه څه پوښتنه لرئ تاسې کولی شئ موږ سره یې کمنټ سیکشن کې شریکه کړئ. موږ به کوشش وکړو چې هغې جواب تاسو ته ووایو.
نور نو په همدې ځای زموږ لومړی درس پای ته رسیږي. تر بل درسه مو په پاک الله سپارم.